وے فاطمی بی بی چې څوک صدکار دے مرزاد نن بابا جان زما بیمار دے مرزاد نن بابا جان زما بیمار دے وے فاطمی بی بی چې څوک صدکار دے مرزاد نن بابا جان زما بیمار دے مرزاد نن بابا جان زما بیمار نور مبارک سر تنا سواد گل عزاری دیر زیاد پا تکلیف کیوں زیبان بی سردار نور مبارک سر تنا سواد گل عزار دیر زیاد پا تکلیف کیوں زیبان بی سردار بارنا آوازون شو بارنا آواز شو اجازت زما پکار دے مرزا دن نہ بابا جان زما بیمار دے مرزا دن نہ بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی چ سوکی صدکار دے مرزا دن نہ بابا جان زما بیمار دے مرزا دن نہ بابا جان زما بیمار دے بیائی دوبارہ اویل دا سی پنر میں سرا ورکلو جواب فاطمی دا سی پسخت سرا بیائی دوبارہ اویل دا سی پنر میں سرا ورکلو جواب فاطمی دا سی پسخت سرا نگوری زویم نگوری زویم درتا پسخت کی میں پلار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی چ سوک صدکار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے دریم زل باندی دا سلک پزور اکڑو آوازا زار دغه آواز شو د محبوب په خوږو ساز دریم زل باندې داسې لږ په زور کړو آواز زار دغه آواز شو د محبوب په خوږو ساز ویل لوري سوک دے درا تو چی طلب گا دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی چی سوکی صدکار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نہ بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی چی گرانا بابا جانا دا یو اعرابی ولاړ کو سکی دے پریشان اوے فاطمی بی بی چی گرانا بابا جانا دا یو اعرابی ولاړ کو سکی دے پریشان دا یو اعرابی ولاړ کو سکی دے پریشان ماسو زلی پوی کلو دے ہندا سی پہ اسرار دے مرازا دن نا بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نا بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی چی سو کس دکار دے مرازا دن نا بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نا بابا جان زما بیمار دے یار مبارک داسی چرا وڑا ول چشمان دا صفات می بی بی ترو رو شو گویان یار مبارک دا چرا وڑا ول چشمان دا صفات می بی بی ترو رو شو گویان دا صفات می بی بی ترو رو شو گویان دایرا بن دے دائرا بین دیرا لی گلے کر دیگار دے مرازا دن نا بابا جان زما بیمار دے مرازا دن نا بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی اوے فاطمی
بی بی چې څوک صدکار دے مرزا دن لا بابا جان زما بیمار دے مرزا دن لا بابا جان زما بیمار دے لوري نازنین عربی نه اسرائیل دے دغه د طرف نه راغله د جلیل لے لوري نازنین عربی نه اسرائیل دے دغه د طرف نه راغله د جلیل دے دغه د طرف نه راغله د جلیل لګ وخت پس بروح لگ وقت بس بروح زمان واخلی پتلوار دے مرازا دننا بابا جان زمان بیمار دے مرازا دننا بابا جان زمان بیمار دے اوے فاطمی بی بی چی سو کس دکار دے مرازا دننا بابا جان زمان بیمار دے مرازا دننا بابا جان زمان بیمار دے تبشی یتیم امیان دے کنڈ ٹول استا بشی دغ مرحلے دغم پتا باندھ سے وا بشی تبشی یتیم کنڈ ٹول استا بشی دغ مرحلی دغم پتا باندھ سے وا بشی دغ مرحلی دغم پتا باندھ سے وا بشی پوش فاطمہ بی بی وشو فاطمہ زلئی دغم نتار پتار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی چ سو کی صدکار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے سر مبارک گکی پرود بابا جان دے اوخ کی بہی گی اور تمخ تہجران دے سر مبارک غیگ کی پرود بابا جان دے اوخ کی بہی گی اور تمخ تہجران دے اوخ کی بہی گی اور تمخ تہجران دے زیرا زی چپی پی زیرازی چپی پی دا غمونو پری امبار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی اوے فاطمی بی بی چی سو کی صدکار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے اے لوری خواگن واسی میزان تر نزد اکلام دوی سر خوگی خبر ڈیر د حوصلی اکلام اے لوری خواگن واسی میزان تر نزد اکلام دوی سر خوگی خبر ڈیر د حوصلی اکلام دوی سر خوگی خبر ڈیر د حوصلی اکلام اور آگے بیل تم راگے راگے بیل تم راگے آخرت میں رفتار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی اوے فاطمی بی بی چی سو کی صدکار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے اے شمس الرحمن حجی چی تلے تی حضور دے تک دے دی دنیا نخا مخا یو زل ضرور دے اے شمس الرحمن حج چی تلے تی حضور دے تک دے دی دنیا نخا مخا یو زل ضرور دے تک دے دی دنیا نخا مخا یو زل ضرور دے
پاتی دا فانی دا پاتی دا فانی دا پا دنیا کل اعتبار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے اوے فاطمی بی بی اوے فاطمی بی بی چی سو کی سنتی کار دے مرازا دننا بابا جان زما بیمار دے مرازا دننا دننا بابا جان زما بیمار دے